बहुत अच्छी आई। خاندم زکه هر ملا با باخر وکی وای یا خاندم زکه هر ملا با باخر وکی وای کربلا کی اصغر مورد جوړه ولا وای یا هر ملا لسونه مو چګران زوی وای سکینه وای څنګه ولا یو فریاد وکوي ود کربلا مسافر حسین مدمیانو تاریخ لیکلی دی کله غمجن قبیله د مولا حسین کابل ته راغله مولا نه رخصتي وکړه خو تاریخ یایي ایوا بیبي د حسین کابل سناسته دی حسین کابل نه ربا بیبي نه تلله حسین کابل نه ربا بیبي نه تلله چوک دی آئی کربلا کې پاتې شوله یو جوان به کربلا نه تویدلو یا جوان با کربلا نتویدلو غاگ بی وکو کربلا تا مار سوی کلا متمیانو جوان بسویلا حسین کابل سوان دیارا دا عباس دے حسین ورید شو طویلا نکوب آسکا پجڑا بشو صدا کی سائی وریدلا و دوست انصاف دنوا کو صدا ورطا یائی مولا سلانش تو تنگی نکوب آسکا لگ دما مخلا نکوب
हुसैन